یو ډیر حیرانونکی خبر د خیبر پښتونخوا په نوخار کې د یو جنۍ نه هلک جوړ شو، خو هغه سره داسې کار څنګه وشو؟ دغه هلک څوک او اوس څه وایي؟ د ویډیو مکمل تفصیل او دغه هلک چې مخکې جنۍ وه د هغه د خبرو اورېدو لپاره د ویډیو خامخا تر اخره وګورئ چې په ټول حقیقت باندې پوه شئ. دوستانو، یو تازه خبر راغلی چې د خیبر پښتونخوا په نوخار کلا کې 19 کلنه جنۍ چې هیرا نوم یې اوس یې هلک جوړ شوی دی چې اوس یې نوم حسن شاه ایښودل شوی دی. هیرا چې اوس هلک شوی دی او حسن شاه نوم یې شو، هغه به اوس د جنکو د کالج نه د هلکانو کالج ته مایګریټ شي، یعنی اوس به د هلکانو کالج کې سبق وایي او مخکې به د جنکو په کالج کې جنکو سره سبق ویلو. د هیرا اپریشن د اسلام آباد په کلثوم هسپتال کې شوی چې هلته ترې بیا هلک جوړ شوی دی. ویل کېږي چې د حسن شاه یعنی د هیرا د پلار 8 لورګانې وي او 2 زامنو چې هیرا پکې د ټولو نه کشره لور وه چې اوس هلک شو. د ورونو نامې یې مسلم شاه، ایاز شاه او دا دریم یې حسن شاه شو. ویل کېږي چې اوس ډېر خلک د حسن شاه پلار له مبارکۍ له راځي او هغه ته د زړه له تله مبارکي ورکوي. دوستانو، دا وړومبی واقع نه ده چې د جنۍ نه هلک جوړ شوی دی. له دې نه وړاندې هم د پاکستان او افغانستان په مختلفو علاقو کې داسې واقعات مخې ته راغلي دي چې د جنکو نه هلکان جوړ شوي دي او په سوشل میډیا باندې د هغوی انټرویوز هم شایع شوي دي. د الله پاک تخلیق دی، الله پاک هر څه کولی شي او الله پاک چې یو ماشوم د مور په خېټه کې 9 میاشتې ساتلی شي، نو د جنۍ نه هلک جوړول الله پاک ته کومه ګرانه خبره نه ده. ویل کېږي چې د 10 کلنۍ په عمر کې دغه هلک چې مخکې جنۍ وه د هلک نشانې پکې په 10 کلنۍ کې ښکاره شوې وې، خو بیا 4 میاشتې مخکې چې د ده ټیسټونه وشول نو معلومه شوه چې دا هلک دی او بیا د هغې نه پس د ده اپریشن هم وشو. قدرمنو، دا و د حسن شاه یا هیرا باره کې معلومات چې تر تاسو مو در ورسول. امید لرم چې تاسو به هم په دې خبر باندې ډیر زیات حیران شوي یئ، خو دا بالکل حقیقت دی او هیڅ دروغ نه لري. ډیره مننه چې د ویډیو تر اخره را سره پاتې شوئ. له نورو په زړه پورې او تازه ویډیوګانو لپاره د سرا خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا د لوی الله په امان.